हाँ जनाब मोंगा डिस्कस कवलो एम एस एक्सेल 2007 एम एस एक्सेल 2007 के मंगा होम मेन्यू हम डिस्कस कली बटोला दा शो बिया इंसर्ट मेन्यू वा इंसर्ट द टूल څومره چې मेन्यू دا منکو دا غینه بعد به موږ فارمولې استعمالو بیا به موږ شیټونه باقي کی جوړو او ټول دا بیسیک کم मेन्यू چې دا به موږ ختمو نو باقي انسرت मेन्यू کې موږ شروع انسرت کې ټیبل شو الستریشن شو چارت شو اپ ټو لینکس اوس موږ راځو لینکس ته لینکس मेन्यू کې جناب موږ لینکس ته وی یو شیز د بل سره جوړاول لیټ سپوز یو پیج د بل سره موږ لینک کولای شو صحیح ده کنه هایپر لینک چې ته وی یو پیج د ویب سایټ سره موږ لینک کولای شو یو ویب سایټ د بل ویب سایټ سره تاسو به اوس وینئ څنګه زه دا پیج لږ زوم کوم او زه لیټ سپوز واړم چې دلته زه ولیکم ګوګل زه ولیکم دا زما سره لینک شي لینک مطلب څه چې د باندې زه کلیک کوم او دا زما سره ډایرکټ ته جمپ کوي زما سره د ګوګل کولاو شي د ایم اس ایکسل نه زما سره ګوګل کولاو شي صحیح ده زه به د باندې کلیک ما وکولم لینک ته لینک رالم ته به زه د ګوګل اډرس ولیکم ایگزیسټینګ فایل اور ویب پیج دلته به زه اډرس ولیکم د ګوګل ایچ ټی ټی پی www.google.com او دا ما اوکې کو ټیک شو دلته زما سره هایپر لینک چې کله جوړ شي تاسو پسنګ پیژنئ تاسو اوسې نه ساده ماوس ساده کرسر دی خو چې دلته زه راشم دلته زما سره لاس جوړ شي لاس دلته زما نه زه کلیک وکړم سرور اف راکسي انټرنیټ زما سره اوس نه ده کنیکټ نو ځکه نه کولاویږي ادروایز زما سره هایپر لینک جوړ شو دلته د لاس نشان رالی تاسو وینئ د لاس نشان چې کله راشي هایپر لینک دلته جوړ شي دلته ما ورکړی www.google.com زما سره دلته لینک جوړ شو اوس لیټ سپوز زه غواړم زما سره شیټ 1 اوپن دی چې زما سره د شیټ 2 یا شیټ 3 اوپن شي نور شیټ هم زه انسرټ کولی شم نور دلته زما سره شیټ 5 اوپن شي زه په شیټ 1 کې دلته یو بل ځای ته جمپینګ غواړم دلته زه ولیکم لیټ سپوز زه وایم چې زه دلته غواړم شیټ 3 ته شیټ 3 ته ځم نو دلته به زه دا کلیک کوم هایپر لینک ته رالم هایپر لینک کې به زه راشم پلیس ان د ډاکومنټ پلیس ان د ډاکومنټ ته زه رالم او دلته زه وایم شیټ 3 ما اوکې کو دلته زما سره لینک جوړ شو د لاس نشان جوړ شو د کرسر نه د لاس نشان شیټ 3 ما دلته تاسو ګورئ شیټ 3 ته زه رالم دلته په شیټ 3 کې زه واپس وایم چې زه دلته د دې نه په تھرو لینک شیټ 1 ته واپس ځم شیټ 1 دلته که تاسو هر څه ولیکئ لیکلو سره زما مقصد نشته هر څه چې ولیکئ صرف لینک پر شیټ 3 تاسو ورکئ شیټ 1 ورکئ دلته چې تاسو هر څه لیکئ هغه هیڅ مسله نه کوي ښه اوس لیټ سپوز دا ما سلیکټ کو هایپر لینک ته رالم هایپر لینک کې پلیس ان د ډاکومنټ دی زه واپس شیټ 1 ته غواړم اوکې مې ولیکو شیټ 1 ته ما واپس تاسو دلته ګورئ زه په شیټ 3 کې یم شیټ 1 ته به زه نه جامپینګ کوم شیټ 1 ته زه رالم شیټ 1 کې ما ګوګل یو لینک ورکړی یو مې شیټ 3 لینک ورکړی نو دا شو هایپر لینک یو پیج د بل پیج سره لینک کول یو ویب سایټ د بل ویب سایټ سره لینک کول یو پیج د ویب سایټ سره لینک کول ټیک دغه هر قسمه دغه تاسو په دې باندې کولی شئ لینک کولی شئ اوس زما سره بل دی د هغې نه بعد ټیکسټ کې ټیکسټ باکس دی ټیکسټ باکس سمپل ما دا کلیک کو زه رالم دلته تاسو ساده ټیکسټ شی لیکل دلته لیټ سپوز زه ولیکم hello this is learning of MS Excel 2007 صحیح ده and یو دغه به زه بل هم ولیکم چې please subscribe my channel ٹھیک ده کنه دا هم پکې ښه دی please subscribe my channel this is learning of MS Excel دا ساده ټیکسټ باکس شو صحیح ده ټیکسټ باکس کې نورې څه نه وي بس دغه دی بیا تاسو سایز هم غټولی شئ کمولی هم شئ سمپل پیج باندې دغه لیکلي دا تاسو کولی شئ دا یو ځای نه بل ځای ته موو کولی هم شئ صحیح ده روټیشن
دغه شو جناب. بیا د هیډر اینډ فوټر. هیډر اینډ فوټر وایي څه ته؟ هیډر اینډ فوټر مطلب هیډینګ اینډ کیپشن چې کوم راځي. هیډینګ بارنۍ د یو پیج د پاسه چې کوم بره غټ لیکل وي هغه ته هیډینګ وایي. هیډر شو. فوټر پیج نه لاندې چې کوم ایسئ نو دې باندې زه کلیک وکړم. دلته به زما سره لاړې د نارمل پیج نه هیډر اینډ فوټر پیج ته. بره درې هیډر دي، یو دا دی، یو دا دی، یو دا دی. دلته زه هر څه انسرټ کولی شم. لیټ سپوز دلته انسرټ کړم پیج نمبر ما انسرټ کو. دلته مې انسرټ کو کرنٹ ټایم مې انسرټ کو او په دریم نمبر دلته هیډر کې مې کرنٹ ډیټ انسرټ کو. ټیک شو. دا زما سره هیډر رال. هیډرز رال لاندې به زه اوس راشم فوټر لاندې وي. د پیج د ټولو اخیره ته فوټر وي. زه به لاندې راشم. جی بالکل زما سره فوټر دي. نو هیډر هیډینګ شو، فوټر کیپشن شو د پیج لاندې حصہ. دلته هم زه چې سم ورکوم دلته زه ورکولی شم فایل نیم شو، شیټ نیم شو، ټي سی دغه ما ورکړه. اوس تاسو دا لیدل غواړئ نو کنټرول F2 پریس کړئ. زه لاړم واپس بره. نه دا ما سره نه اوپن کېږي. بس هیډر اینډ فوټر سمپل دغه میکانیزم دی. دا هیډر شو، درې هیډر ما دلته ورکړله. فوټر د پیج د ټولو لاندینۍ حصه چې وي فوټر شو. واپس زه نارمل پیج ته ځم. ویو ته به لاړ شم، پیج لیوټ ته به لاړ شم. پیج لیوټ کې به نارمل پیج ته لاړ شم. واپس زما سره خپله مینیو کولاو شوله کوم نارمل پیج شو. ښه انسرټ مینیو ته لاړم. انسرټ کې هیډر اینډ فوټر هم وشو. ورډ آرټ. ورډ آرټ کې جناب څه وي؟ سمپل تاسو چې کوم ټیکسټ لیکئ هغه به سټایلش راځي. لیټ سپوز ما د سټایل باندې کلیک وکړو او زه دلته ولیکم، ما ولیکو لیټ سپوز پاکستان. دغه سټایلش ته دی نه به تاسو سټایل چینج کولی شئ یا هر قسمه کلر ورکولی شئ، مختلف قسم دغه به تاسو اپلای کولی شئ. ټیک شو. سمپل لیکل دي خو سټایلش دي. ها واپس راځم انسرټ مینیو ته. انسرټ مینیو ته رالم. سیګنیچر لاین. ورډ آرټ مو شو سیګنیچر لاین. سیګنیچر لاین کې صرف بس تاسو سمپل خپل سیګنیچر لیکلی شئ. دلته رالم مایکروسافټ آفس سیګنیچر لاین ته رالم. ډونټ شو دس میسیج اگین دا مې وه. اوکې مې کو. دلته زه لیټ سپوز اوس خپل نوم لیکم. ما خپل نوم ولیکو. د هغې نه بعد لیټ سپوز ما ولیکو انسټرکټر سټوډنټ مې ولیکو. स्टूडेंट ٹھیک شو. ایمیل مې ولیکو. ایمیل د ضرورت هم نشته. ایمیل لیټ سپوز abc@gmail.com. اوکې مې کو. ټیک شو. دا زما سره رالی. زما چې کوم هغه سیګنیچر و دا تاسو اوس موف کولی شئ. د پیج په هر حصه باندې لګولی شئ. خو د خپل سافټویر دی چې هغه تاسو سره نه انسټال نو بیا مایکروسافټ والا د تاسو له داسې هغه لوګو شو کوي هم نه. دا شو سیګنیچر لاین. ټیک شو. د هغې نه بعد آبجیکټ دی. آبجیکټ ته وایي آبجیکټ مطلب بل پروګرام کې ته څه جوړ کړې هغه بیا دلته راوړل غواړي. بهرحال دا دومره استعمالېږي هم نه. سمبل دی. سمبل مطلب تاسو any type of symbol تاسو دلته انسرټ کولی شئ. هغه سمبل کوم چې کیبورډ کې نه وي. کیبورډ کې many type of symbol داسې دي چې هغه دلته شته دی نو تاسو د دې نه په اسانۍ سره دغه انسرټ کولی شئ. هر قسمه چې وي. لیټ سپوز many type of symbols داسې دي چې هغه کیبورډ کې نشته. تاسو د دې نه انسرټ کولی شئ. دا ما انسرټ کو. ټیک شو. نو تاسو سایز غټولی شئ. هر څه دلته کلر هم ورکولی شئ. بیکګراوند کلر لیټ سپوز د دې نه ورکړم. ټیک شو. نو دغه سیمبلز پکې many type of symbol دي. بلاشي سیمبلز تاسو انسرټ کولی شئ د دې په اسانۍ سره. نو دا و جناب انسرټ مینیو. په انسرټ مینیو کې څه
tables, illustrations, charts, links and text. Simple دغه مونږ ډیسکس کړل ډېر په اسانه سره ان شاء الله. امید لرم چې تاسو به پوه شوي وئ. دغه ټول مینیو چې څومره هم دي پیج لیاوټ فارمولاز ډیټا ریویو ویو دا به ټول ختموو ان شاء الله. د هغې نه بعد به بیا په دې کې مونږ شیټس جوړو څومره چې مې ورک شیټ په هغې باندې به مونږ کار کوو. سو stay with us. Thank you.